مونږ اصل کې الله جل جلاله قدم نه لغسته او مونږ زم دا کار نه کیږي دا کار نه کیږي دا کار نه کیږي یره ته الله جل جلاله مخې ته وګ الله بخښه کولی شي دا الله جل جلاله په ذات باندې غیرت وګا الله غیرتی بچا دی ورا ول ورا دی کون فیکون دی او وحده لا شریک دی نو ایز وسو بل سوګ نشته ته خو الله پاک را پیدا وکړ ته بیا ګور چې الله پاک تاسو سره څه کولی شي نو مونږ به چې کوم نسې و ته دا زموږ اسباب په دې به کې نه ساتو ځکه چې آزاد فرمایي کنه چې اسباب نه انکار کول ګناه ده او په اسباب باندې کې ساتل الله کو فرض دی مونږ کرکټ به کوم صرف ډیر افاره شي او فټنس هو جوړه مختلف مختلف نیتونو بګرای شي جیم کو په دې نیتو کو چې کله جهاد ورو شم حاضر ډیر افاره مونږ جیم کو کله دین کې بستر ورو شم او جاتو مونږ به جهاد جیم ډیر افاره کو کله زموږ مرګرو تارونو تا کوم دغه ساسات وغیرہ نو مکه زوري دا اوجت کوم زدا هیلپ وکم د هر شي خپل خپل نیتونه چینج کو د هر څه بالا از دکی چې الله بلا رکیو د نیتونو معاملات بالا بسین کې راځي چې الله بلا رکیو نو په شي یاره زار روشندان کوم لګي دا نیتم د شي هوا پی راشي او غټ نیت دار شي یاره اذان به اورم نو دا وای کې ډیر فرق شو خدا بلا کې چې الله بلا رکیو جو ان سوینګ اور سوینګ بیٹ نیول لا شي نه لکو چې تر ازو پیسې به لګي وخت هم لګي خپل ځان به لګي درشي نه لګي بیا غیر از مس سیوینګ سوینګ میز دکی او اور سوینګ میز دکی بیٹسمن دن نه بار هغه فاک سیم ټولر سیز دکی ولی چې درونه شي نه به لګی در خو چې کله د الله په لار کې وځو چې خپل ځان مو لګي پیسې مو لګي وخت مو لګي بیا و نیتونه معمول معلومیږي مونږ ته بیا و چې کم نه چانه پریشر نه لو چانه باکی کی کوم مو سټیم به ډایرکټ مو ستوري کو بیا و زم کو زم کو چې یقین کوی چې خو اکثر خبر کوم چې زم امت ته امر بالمعروف و نهی عن المنکر کار ملاو شوی خطر افتر ابلل بدونه منی کول او دی وخت کې زوم کوچز ته وړو کنه ول الله دې دا کار لري لګیا دي ځکه چې ماشوم د وکړ ما خپل کول هغه دا نه وي چې ته غلطه وکی همیشه له خشې خې لګیا دي چې د څه کړو دا بجې شي او خطر ته سوچ کړي دا زوم د امت کار دی سره امر بالمعروف اور نهی عن المنکر دا زوم د امت کار دی زوم مقصد دا دی دنیا ته دراتلو او کوچز کوالټی دا کار کوي خود دا اوس فل من مایند چې کوم کوچینګ کوي دا دین طرف ته مړول دي چې رزه په خپل محل کې چې کومه قادر سره الله جنت خوږي په دې سره الله جنت خوږي جنت خوږي دا الله نو دادی باندې حق ته بل روډ د پاره د جنت وکړي دی خپل جهنم نه بچی دی غواړي بل هم جهنم نه بچي نو دیره پاره د الله په لار کې وتل ځاشینې زده شي د شنو